بسم الله الرحمن الرحیم قدرمند کوتن کو زیما کې فرټه کونه نیوزل بیا تاسو سره مخاطب يم دا وخت د زلاینو خار شیدو کلی کې یم دما په شامن تاسو کتیم شي چې شکلیم ډیم چې دا د پی ڈی ایو په حکومت کې جوړ کلن شو دا د شیدو د سٹاپ نه تقریبا 1.5 کیلومتر فاصله کې دی دلته کې د شیدو د خلکو د بارے یو تفریح اکثر د جمعې او د اتوار په ورځ باندې خلک دلته کې راتګ کوي دلته کې د حکومت د سرکار د اړخ یو ګیسټ هاوس هم دي سره جوړ کړی شوی دی چې اکثر ورکې خلک پروګرامات وغیرہ کوي او بل دلته کې هوټل هم موجود دی مسجد هم شته دی کریانا سٹور هم شته دی او تفریح دپاره ماشومان دپاره زانګوګانې هم پکې دی دا مناظر سره مونږ سره اوسئ دا تردی سے پورے دیکھیں اس خور کی دی ٹیم کو بالکل بنس صرف کی چڑھ دی پکی کھٹی دی پکی اچھا دین دے کافی خرج پیزی رہا جی اچھے وی دی آو بالکل اچھے وی دی اوپا پکی بالکل نسل انہوں باران سو اوپا انچ اوپا پکی اولی سٹور نشوی یار آندلی باران خود دم رہا تھا کدی شدیر نو بس خود نبڑی میر آگلی